د کندهار والی وای دی ولایت کې د جګړې د تودیدو سره سم د ملي امنیت ځواکونو د تیری اونۍ راهیسې هاغه سلویخت وسلوال د کندهار په سپین بولدک کې نیولی چې د هیواد په لسو ولایتونو کې د ورانکار فعالیتونو وروسته پاکستان ته د تازه جنگي زده کړو لپاره تلل. ښاغلی حیات وای چې وسلوالو په خپلو جرمونو اعتراف کړی او دوی منلی چې د هیواد په یو شمیر ولایتونو کې امنیتي ځواکونو قومي مشرانو او دولتي مامورینو په ترور کې لاس درلود. څو میاشتې را په دې خوا د ملي امنیت د ځواکونو له خوا نه هغه استخباراتي معلومات چې دوی ته رسېدلي دي دښمن اکثر همدا لاره استعمالوله، هماغه ده چې دلته هم د هماغه راپورونو په اساس باندې د موږ ملي امنیت ځواکونو په دې باندې تمرکز وکړو. تاسې وینئ نتیجه یې خپله چې څو ځلې ډېر کسان لاسته راغلي دي. د کندهار د ملي امنیت رئیس هم وایي چې د وسلوالو د فعالیتونو د کموالي په موخه یې د کندهار په ټولو ولسوالیو په خاص ډول په سرحدي سیمو کې اپراتیفي عملیات زیات کړي او تر دې دمه یې د وسلوالو مهم کسان هم نیولي دي. د سپین بولدک لاره نه ده، بلکې په دې کې ژیړی، مایوان، پنجویی او ارغنداب هم شامل دي چې د طالبان د کندهار چارواکي په کندهار کې داسې مهال د سلویخت وسلوالو د نیول کېدو خبر ورکوي چې د کندهار ځینې ولسوالۍ د وسلوالو د لویو خونړیو جګړو شاهدي وي. معروف، خاکریس، میوند، شاولي کوټ او نیش هاغه ولسوالۍ دي چې وسلوالو پکې په دوامداره جګړو کې سرتیرو ته ګڼ شمېر مرګ ژوبله اړولې. د کندهار امنیتي چارواکي وایي د تازه جګړو ټول رهبری د ډیورن کرخې ها غړي پلان شوی او یو شمیر وسلوالي آن په زوره جګړې کولو ته اړ کړي دي.